تاسو له افسوسناک خبر درکو د سواد کابل علاقې په بره باندې کوټکی کې دماکه شوې ده. کوم کې چې د امن کمیټې غړی شهید شوی دی. جوبل شوی کسان نږدې هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پولیس تر مخه دماکه ریموټ کنټرول او د پیښې تفتیش روان دی. د سواد کابل علاقې په بره باندې کوټکی کې دماکه شوې ده. کوم کې چې د امن کمیټې غړی شهید شوی دی او جوبل شوی کسان نږدې هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پولیس تر مخه دماکه ریموټ کنټرول او د پیښې تفتیش روان دی. د سواد کابل علاقې په بره باندې کوټکی کې دماکه شوې ده. کوم کې چې د امن کمیټې غړی شهید شوی دی. جوبل شوی کسان نږدې هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پولیس تر مخه دماکه ریموټ کنټرول او د پیښې تفتیش روان دی. د سواد کابل علاقې په بره باندې کوټکی کې دماکه شوې ده. کوم کې چې د امن کمیټې غړی شهید شوی دی. جوبل شوی کسان نږدې هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پولیس تر مخه دماکه ریموټ کنټرول او د پیښې تفتیش روان دی. د سواد کابل علاقې په بره باندې کوټکی کې دماکه شوې ده. کوم کې چې د امن کمیټې غړی شهید شوی دی او جوبل شوی کسان نږدې هسپتال ته منتقل کړی شوی دی. پولیس تر مخه دماکه ریموټ کنټرول او د پیښې تفتیش روان دی.